लास्ट ट्यूटोरियल کې مونږ د کوم چې هوريزونټل ټایپ ټول مونږ دا کړو. اوس ورټیکل ټایپ ټول د پدې کنفیوز کیږي. ما سیم د دې چې څه کنسپټ هغه پدې اپلای کیږي. خو دا چې دا مونږ چې کوم عام کامن څنګه ټیکسټ لیکو هغه هوريزونټل وینو دا ورټیکل دی. زه ګور دا کلیک کوم نو دې ته څه هوريزونټل ټایپ ټول پدې وجه دی لیکلو سټایل څه دی. زه لکه راولم دا هوريزونټل دی دا تاسو نه. اوس چې دا بل ټول دی کنه د لیکلو سټایل څه ورټیکل دی. که فزیکس هم ویلې کې ورټیکل هوريزونټل ایکس ایکسس وای ایکسس به زموږ سره سو ورټیکل او ایکس ایکسس بسو دا به هوريزونټل نو دا ورټیکل ټایپ ټول چې دا په وای ایکسس باندې لکه جست کلیک کوم دا تاسو ساری بیا دوباره کوم اکثر به دا لیر پزول جوړ شي بیا کلیک کوم بیا دا تاسو نه او وسه لګ ریسایز کوم یا دلته بر راولم او ریسایز کوم تاسو اوس وینئ چې قصه صدا لګ ریسایز کوم تاسو ټول ټیکسټ راځي صحیح ده. دا تاسو دا ټیکسټ رالو دا چونکه هوريزونټل دی دا څه دی ورټیکل دی. نور چې په دې څه کنسپټ په دې معنی سي اپلای کیږي زو کریکټر تزم دا هر څه چې اپلای کیږي په دې می اپلای کیږي او سیم په دا په دې نه وسایز غټیږي نو بول کیږي نو نیرو کیږي دا تاسو نه دې نه پونټ چینج کیږي. دغه سیم کنسپټ کوم لاست ټولز کوم کړو او په دې اپلای کیږي. نو ما جست چې تاسو دا کلیر شي او بیا بل خبره ده په دې کې دا ماسک ټول دی دا دومره یوزفول نه دی خو اس جست تاسو ته کنسپټ خیمه او دې نوم سره کلیپینګ ماسک ډیر ښه کنسپټ دی. د دې یو یوز دی غیر خدا سره یوز کی راځي نو جست تاسو ته هم لکه پرس کا ما زدا هغه اوپن کوم دا یو بیک گراوند دی ما سره په دې کې زوراله ما سیم دغه کنسپټ ګوره دا دوه څنګه دی هوريزونټل ټایپ ټول ورټیکل ټایپ ټول نو دلته هم دا ورټیکل ټایپ ماسک ټول دی دا بل هوريزونټل ټایپ ماسک ټول دی صحیح ده. زه هوريزونټل رااله کوم چې عام موست کامن دی دا څه کې دا ماسک جوړي لکه دلته یو ټیکس لیر جوړ کی چا دي مسوږي ته چې دی پاڼو د دې ارسنه دا جوړ شوی دی. ګوره جست کلیک کوم دی کلر چینج کی صحیح دا ماسک ټول راوسو کلیک مکو نو دی دا ټیکسټ راوسو په کومه ولي کو دلته چې سولی کوم یار اولی کو گرافکس ډیزاین مولی کو ټیک ته دا مالی کلو کړه. ګوره زه جست دا ټول سلیکټ کوم دا په خپل مو ټول چې مسله کو دی په خپل سره واغستلې سلیکشن دا زیو شو نو دینه تاسو بیا سوالې کنټرول سی کنټرول وی کاپی پتی والی نو دلته تاسو ته شو کیږي نه ځکه چې دا زو اپ کوم کنده ښکته لري ځکه شو کیږي ته ځکه نه چې دلته دا پاڼو نه ما کاپی غسنه نه پاڼو دا دوه څخه کاری سیم ښکاری نو چې دا زو اپ کوم تاسو په تو چې دا کاپی وغسته. ګوره دې ته شیډو اډ کوم دا شنو تاسو اګنور کوئ پار دا ټایم دا په بیا چې کلمه دې طرف شو در سبق خو جست لګه شیډو علم او دا کلر ول چرته بدل کوم زیړ به کم یا څنګه کم تاسو لخکاری شنو دا د قشانې دی رالو او لګ دا شیډو نورم کوم زه اسی زوم کوم نو دا دې افیکټ لګه دې کله کې پانو کې چې خو زه نه پریپر کوم نه خو مده او نه دی هغه ور کوم. ګوره زونه ته ماس ټول ته دا کاپی سره ټیکس پکار د زدا لمه دا ټیکس کم چې عام هوريزونټل ټایپ ټول دا مې واغستو دا ټیکس زما سره رالو صحیح ده دا دې زی دلته رالو لوري سم ټیکس رالو نو دا کنټرول کیو دلته سره کیس کاری سه ما کنټرول پریس نیولې دا کنټرول بردا او پدې مې کلیک دا کم ټیکس دی دا ټی چې پدې مې کلیک کو هغه سلیکشن زما سره دلته شو واپس ودا بیک گراوند سلیکټ کوم دلته کنټرول سی کنټرول وی نو دا بر ډیلیټ کا ستا سره دا دی دا غزینه هغه کم لیر چو دا دې تاسو ته بر مو کوم په کیز باندې دا غزینه زینه غلان دی دا روډ نه کاپی وسه روډ او دا شین رنگ کو نو دلته دا زیات دا چې دې سیده دا روډ دی دا پس دا فوټ پات مو پټ دلته پلی شو دا شین کلر دا دی نو دا موږ په هر طرف خو دې دونه یوز نشته جست تاسو مې کلیر کول کنه دین علاوه بل کنسپټ هم لکه زو کلیپینګ ماسک کنسپټ ته زم سره غم ډیر خولې دی پرس کوم کو ډی کې اسه غټ لیکم سه دا ټیکسټ کې دا لګ زیات میکزیمم شنو کور کې نو دا ډی کې مو کو د دې د پاسلی بل کې سیوا دا ولک کوم پرس کا 35 کوم څلنګ دې شي دا ټیک شو او نور هم غټو دا زما سره ډی کې رالو ټیک ته بولډ دې زو دا پکچر یو رااله ما جست بار ستاسو په کور د پر ما پرس کدي ماشوم دا پکچر اوس دلته میرا واستو رام نو زم سره کلیپینګ ماسک کنسپټ ته سې په دې معنی ځان کنفیوز کوم ما دا بروسته زو ټول کوم غوږی جست تاسو ټیکسټ کلیر شي چې دا ځنې ټولونه ضروري دا موږ ښه ایزلی په نورو طریقو هم کولی شو دا ماسک یا دا دې ته دغه ضروري چې موږ دا یوز کوو جست تاسو ته ښه دا ما راوستو تصویر جست د دې د ډي کې به کم ټیکسټ چې هغه دې نه لاندې دا تاسو لیدی شئ ډي کې دغه لاندې دی په د پاسه دی صحیح ده دا بر کم ټیکسټ زه ډیلیټ کوم डी के لاندې دا تصویر په پاسه په دې سمپلی راشي یا خو دلته آلټ بټن ونیسئ دې لیر ته تصویر دې لیر ته راشي آلټ بټن ونیسئ نو دې معنی دا لاندې دا ایروز جوړیږي نو دې ته کلیپینګ ماسک یا خو دا وکړئ یا په دې باندې رائټ کلیک کړئ دلته کریټ کلیپینګ ماسک دا هم کولی شئ او د دې شارټ کټ آلټ کنټرول جی دلته تاسو ګورئ تاسو کی لیدلی شئ سیده آلټ نو بیا مې کنټرول دا دوانه پریس نیولی شي او بیا ووامې جی نو کم زما تصویر چې هغه ټیکسټ ته لاړو د نه دا تاسو نه
نو دا به په تاسو ډیپینډ کوي چې تاسو څنګه ډیزاین جوړوئ او څنګه نه کوئ او چورلوئ را چورلوئ چې څه سره کوئ په تاسو ډیپینډ کوي. نو هغه ډي کې تصویر چې درالو دلته که داسې نه وي دلته ماشوم زه تصویر زیات خلک په خپل پکچر باندې نو زه هغه راولم دې ماشومې پکچر راولم اوس دې ته ګورئ دلته مه راوړو سیده پکچر رالو بس آل کنټرول جی یا آرټ مونږ دلته مې دا کلیک کلیپینګ ماشو اوس د ماشومې دا پکچر زور کوټه کوم نه دی نه تاسو لیدای شئ چې هغې پکچر څه کې رالی په دلته کې ډي کې راولي یا دلته راولي لږ غټ کړئ نه وینئ نو ستاسو پکچر سره دا رالی نو دا ګوره ټیکسټ ریلیټډ ما وایي چې مې تاسو ته دا کلیر شي چې کنفیوژن درته نه وي اګین ته دا چې دې ټولز باندې لا فلحال نو ذهن کې څه کنفیوژن راولی نه داسې هغه شي چې دا ټولز پوټ ایډیټ ریلیټډ دا به هر سره هم کور کوو خو زموږ مین فوکس په ګرافیک ډیزاینینګ دی زه اوس دا ټیکسټ ټول کور کم زه دا شیپس یو څو په یو ټیکسټ ټول کې دا کور کم او موږ ډایرکټ ګرافیک ډیزاینینګ شروع کړو ټایپوګرافي باندې یو کلاس والو او تاسو پریکټس شروع کړئ باقاعده چې په ګروپ کې ټاسک شیر کوم او تاسو باندې پریکټس کوئ نو هوپ چې موږ فوټوشاپ ختمو تاسو به ګرافیک ډیزاینینګ څه ناسه کور کړئ نو مین وجه دا ده که نه زه که دې ټولز ته رالم زه په خپل ډیزاینینګ کوم زما زیاتره دا مو ټول استعمالېږي دا ټیکس او دا ریکټینګلز او نور ستا خپل ډیزاینینګ کریټیویټي ده دا نور ټولونه ډېر کم استعمال ته بیک ګراؤنډ کلر او ګرین نو دا هر څه ډېر کم استعمالېږي صحیح ده ستا مین دا ټیکس ټول استعمالېږي دا شیپس دي او دا مو ټول دی نو ټیټول اوږدو منه تاسو په ټیکس ټول باندې ښه پریکټس وکړئ دا شنو ټول کور کوئ صحیح ده جسٹ ماسکینګ مې استعمالېږي دا دواړه ورټیکل ټایپ ټول یوز کوئ او هورزنټل ټایپ ټول یوز کوئ ورټیکل استعمالېږي دا بل هورزنټل دی ما جسٹ دلته ولیکو پاکستان مو لیکو صحیح ده جسٹ پاکستان مې ټایپ کو اوس لکه تاسو چې ورټیکل به کله استعمال هورزنټل اوس دی پاکستان لیکم دی سره یو شان نه لیکم زه به دا ورټیکل راوالم دلته به کلیک کوم او ټي ایچ ای مو لیکو یا به ټي کیپیټل لیکم ایچ ای به سمال لیکم او دا به ورکوټی کړم څونه شمه داسې مې کوسئ لږ زوم کوم نو دغه تاسو وینئ هغه ټولز وو نو دغه داسې ډیزاینینګ لکه موږ به هر څنګه مخکې به کوو صحیح ده دا ایزي دی خو لکه دا جسټ تاسو ته ښیم چې کم ټایم کې ورټیکل استعمال او کم ټایم کې هورزنټل یا تاسو څنګه یوز کوئ دا په دې باندې څه کنسټرین نشته نه رول شته نه سټینډرډ شته ډیزاینینګ کې ټرینډز هم نشته یو شول کریټ مور کریټیو دین د ټرینډز هغه په خپل ټرینډ جوړ شي ته کوم چې ټرینډز د هغې نه نور کریټیو جوړ شي د هغې نه نور سمارټ جوړ شي هغې نه نور ښکلی اټریکټیو جوړ شي هغه بس هغه ډیزاین به خلک فالو کړي ټرینډ به شي ټیټول اوږدو منه خو هوپ چې تاسو به د ټیکسټ ټایپ باندې کلیر شي او ستاسو کوېسچن زما هم کلیر شي که اګین څه کوېسچن تاسو کمنټس کې کولی شي هوپ چې زه به ویډیو تاسو له جوړ کړم او ستاسو کنفیوژن به ختم شي